هره وی اپلیکیشن نه مو ویډیو دنو سو پاسانی طریقې آیا تاسو فیسبوک نه ډاونلوډ کوو ټیک ټاک نه انستګرام نه یوټیوب نه وغیرہ دا یو طریقہ ته خیم ډیر زبردست طریقہ دی و ډیر زیاتو کسانو دی معلومات کولو نجیب دا چې اپلیکیشن یا څه طریقہ را ته وخی چې هره وی اپلیکیشن نه مو ویډیو ډاونلوډ کولی شم کنه نو نن ورته دوستو دا چې زبردست طریقہ را وړی دی په دغه ویډیو کې به تاسو خیم د ویډیو ما سره وګورو طریقہ تاسو دا کو غنه سی و دوستو که تاسو ویډیو خو خښوه د مرګلو سره ضرور شیر کو ځکه چې ډیر زیاتو کسانو دی معلومات کولو نجیب دا چې اسانه اند طریقہ وخی چې مو هره وی اپلیکیشن نه ویډیو ډاونلوډ کوم کنه نن به ته په دې ویډیو کې خیم ګورو سکرین طرف ته ساده طریقہ ته وځ او خیم خاجی دوستو اوس ګورو ته زه تاسو ته طریقہ وخیم بغیر د اپلیکیشن هیڅ اپلیکیشن ډاونلوډ دون او ته ضرورت نشته وګوره دوستو ما یو ریکوست دی چې ویډیو باندې ډیره زیاته خواري کیږي ویډیو د مرګلو سره ضرور شیر کوو پلیز صحیح شوله خاجی تاسو کوم شي نه خوم ویډیو ډاونلوډ کوو کنه یا یوټیوب نه یا فیسبوک نه یا ټیک ټاک نه نو تاسو به څه کوو زه تاسو ته اوس طریقہ وخیم مثال کې زه به لاړ شم اوس فیسبوک ته فیسبوک ته لاړم دا اوس ما کولاو کړو کنه اوس دې کې یوه ویډیو ما خوښه شوه اوس دغه یوه ویډیو دی کنه دا یوه ویډیو دی دا روا وخته اوس دې کې به تاسو څه وکړو دا شیر آپشن څه کوم وي په دې باندې به تاسو کلیک واخلو په دې باندې کلیک تاسو واخیستو بیا به تاسو سره دغه قسم انټرفیس کولاو شي دې کې لاندې کس تاسو لیکلي کاپی لینک په دې باندې تاسو کلیک واخلو زه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو دې نه بیا بیرته واپس وځو بیا به تاسو راشو ګوګل کروم ته دا هر چا سره په موبایل کې شته دی تاسو به څه وکړو دوستو دې ګوګل کروم کې تاسو لیکلی نه شو که نه تاسو ورته په خولې صرف داسې یو آنلاین ویډیو ډاونلوډر که نه نو بیا به تاسو سره هغه آپشن به تاسو ته یو ویبسایټ په کولاو شي دا میک آپشن دی کس لیدلی شي په دې باندې زه کلیک کنه وزه ورته یو هم ګور ورته آنلاین ویډیو ډاونلوډر فیسبوک دوستو دا کسې پاسه سر کې مو ته ولیکلو راواخیستو په دې باندې تاسو کلیک واخلو دنیا تاسو ته راووتو چې کوم یوه کې تاسو ویډیو ډاونلوډ کوو موږ به څه وکړو دا پایله یوه باندې کلیک واخلو تاسو په کوم یوه باندې کلیک کوو ټولو یوه طریقه دی په دې باندې تاسو کلیک واخیستو ګوره دې کې تاسو هغه ځای کې څه شی کړو لینک مو کاپی کړی وکړه دغه کوم خالی ځای دی دا هغه یې وملیدو دې ځای کې به تاسو هغه کوم لینک وغه به تاسو دې ځای کې پیسټ کړئ دا کسې ګوته ور باندې ټینګه کړو تاسو سره به پیسټ آپشن را وځي هغه ګوتې سره کلیک وکړو دې ځای کې به تاسو ولا لینک څه کوم یې هغه به پیسټ شي څه پیسټ شي دغه ډاونلوډ باندې تاسو کلیک واخلو دا کسې د مسؤول لینک درته وکړو په دې باندې ستاسو کلیک واخیستو اوس په تاسو ولا ویډیو کوم باندې دا به ډاونلوډ شي دې کې کسې تاسو ته لاندې ښې لیکلي یې کومې کوالټي کې نارمل کې تاسو ډاونلوډ کوو که های کوالټي کې ډاونلوډ کوو نو تاسو په مغه باندې کلیک واخلو زه به دا اوس های باندې کلیک واخلم دا کسې دې کې اوس مو ته ویډیو ډاونلوډر کوم دی دا چالو شولو وملیدو دوستو اوس به دا ویډیو کوم ځای کې سیو کېږي هغه خو بند تاسو ته بیا طریقه ښیم صحیح شوله خاصي دا فیسبوک والا وشوه که نه اوس تاسو ته هغه والا وښیم ټیک ټاک والا بیا به تاسو بیک لاړ شو تاسو به لاړ شو ټیک ټاک ته طریقې ټولې درته ښیم ځکه چې بیا ځنه کسان هیڅ نجیب یې مو پوهې نه شو که نه ټیک ټاک به تاسو کولاو کړو څه کولاو مو کړو دې کې به تاسو یوې ویډیو ته لاړ شو اوس به ټیک ټاک کولاو شي ښه دوستو اوس تاسو ټیک ټاک کولاو کړو که نه ټیک ټاک کې دغه به بیا تاسو څه وکړو د شیر آپشن څه کوم دی که نه دې ته به لاړ شو صحیح شوله څه په دې باندې کلیک واخیستو مغه غنتې طریقه دی چې څنګه تاسو فیسبوک نه ویډیو ډاونلوډ کړه دغه کاپي آپشن ته به لاړ شو په ټیک ټاک کې په دې باندې تاسو کلیک واخلو د دې لینک کاپي شو مو سره دې لینک کاپي شو تاسو به بیرته لاړ شو واپس به لاړ شو کوچیش ته کروم ته به تاسو لاړ شو دې کوم باندې به تاسو بیا کلیک واخلو کلیک مو واخیستو دې ځای کې به بیا تاسو ته بلې پرېمو ته څه لیکلي آنلاین ویډیو ډاونلوډر فیسبوک مې لیکلو که نه تاسو به دې ځای کې ورته ولیکو آنلاین ویډیو ډاونلوډر ټیک ټاک که تاسو لیکلی نه شو دغه میک آپشن څه کوم دی دې باندې تاسو کلیک واخلو که آنلاین ویډیو ډاونلوډر ټیک ټاک تاسو اتوماتیک ولیکلو څه ولیکلو په د سر باندې کلیک واخلو څه کلیک مو واخیستو د پاسه یوه کې دوستو دي کې تاسو دا وګورو دا کسې د سور نشان څه کوم دی دې کې ډاونلوډ کوو د پاسه یوه کې ډېر زیات ډاونلوډ کېږي نه بیا به تاسو یو څه دا څرنګه چالي په دې باندې دې آپشن دغه کس دا تاسو سره واخلو په دې باندې به تاسو کلیک واخلو څه په دې باندې تاسو کلیک واخیستو
مغه کې سم دې څنګه تاسو فیسبوک نه ویډیو ډاونلوډ کا کنه مغه چې اوس ټیک ټاک نه کیږي ګوته به ټینګه کو پیسټ اپشن راغلو تاسو کوم لینک هغه زه کاپی کړو ا دې چې کې راغلو څه راغلو دا کسې نه نه تاسو ته لیکلې ډاونلوډ په دې ډاونلوډ باندې به تاسو کلیک واخلو ته په دې باندې تاسو کلیک واخستو اوس په دا ویډیو مو سره ډاونلوډ شي کله کله لږه ته تاسو ته ایډز درکې یو کنه ایډز به تاسو ګورو ویلې چې فری بغیر د اپلیکیشن نه اوس دې کې تاسو ته یې کنه وټر مارک دا کسې بغیر د هغه نه خو هم تاسو ډاونلوډ کولی شو لیکن هغه لیکنې کومې ویډیو سره څه راځي کنه ته په دې باندې تاسو کلیک واخلو هغه لیکنې کومې دي هغه به ورسره نه راځي دا کسې دا وکړو بس موله ویډیو ډاونلوډ شو دا هغه وشو اوس درته زه یوټیوب په لوخیم تدویشی دریم طریقه ټول یاندا چې طریقې دی خو خیم د تازه کس ډیر کسان بیا باندې پویږي نه نو هغه وجه نه خبره دغه یو ویډیو دی د ما کولا وکا کنه ته کولا ما کتا سو بچو کو دا ما ولا یوټیوب چینل لیک تاسو سبسکرایب نه وکړي شادو کینس ټی وی د ځانو سره سبسکرایب کو ماشاءالله خره واندې خو یوزر باندې ملريږي نو تاسو بچو کو دغه شیر اپشن ته برا شو د کس دغه په دې شیر باندې تاسو اندخ کې کلیک واخلو و مخستو دا کاپی لینک لیکل دی په دې باندې کلیک ته په دې باندې کلیک واخستو دین او بیا ته تاسو به کوزو بیا به تاسو دې کروم ته راشو دې کروم باندې بیا تاسو کلیک واخلو ته کلیک مو واخستو دې کې مو څنګه بلې پرې ورته لیکل مو لیکل یو آنلاین ویډیو ډاونلوډ ټیک ټاک انا دې فیسبوک دې کې به تاسو ورته ولیکو آنلاین ویډیو ډاونلوډ یوټیوب کوم لیکل وکاس ډایرکټ تاسو ته په خپل ویو باندې بروزي په سر ولا باندې کلیک واخلو بیا به تاسو ته دې کې ډیر زیاتې کوم باندې تاسو کلیک واخلو صحیح شو هغه لینک په دې کې تاسو څه وکړو پیسټ وکړو څه پیسټ وکړو دا به لاندې سرچ وکړي په دې کې تاسو ته آپشن یې راغلی چې کوم ټریډ کې تاسو د ویډیو ډاونلوډ کوو که نه ایم پی فور کې ایم پی تھری کې وغیرہ ته زه به د یوه باندې کلیک واخلم په دې باندې ما کلیک واخیستو نو دا به مو سره څه وشي یو ایډز دې ته راکړو کسې دوستو د پاسه ویډیو خو هم چلو شو لیدلی شي خو دا ایډز ته درکوي صحیح شوله ځکه څه فری دي که نه خامخا خو به هم پیسې ګټي که نه دا اوس مو د پاسه کسې د ویډیو ډاونلوډ دا چلو شول دا درېم ویډیو شو د تم طریقه واخله دوستو د ټولو ویډیو یو طریقه دی چې مشکل ورکې نشته بیا به تاسو سره د ویډیو کوم تاسو ډاونلوډ کې دا به کوم ځکه دوی مثال دی ډاونلوډ شوی دی د درېم کومه دی دا ډاونلوډ کیږي چلو دی کس دا مو سره څو شو ډاونلوډ شول دا درې ویډیو ډاونلوډ شې دا به اوس چې ته کې ویزا ته اوس وخه تاسو به لار شو کنه تاسو په موبایل کې فلم منیجر به ویدا کس دا غو هر یو موبایل کې شته هر یو موبایل کې شته دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلو چې کلیک مو واخیستو بیا دې کې تاسو ته کسې لیکلې ډاونلوډ په دې ډاونلوډ باندې تاسو کلیک واخلو که نه پاسه خو هم تاسو ته شو کیږي خو د لاندې ډاونلوډ باندې چې تاسو کلیک واخلو ټولې ویډیو به دغه ځای کیږي کسې دا یوه کرن خان والا هم ډاونلوډ کړه یوه هم دا بله ډاونلوډ کړه یوه دا ای بی سی ډي والا هم ډاونلوډ کړه نو دا طریقې وي دوستو درته مو وښایله ډېره زبردسته طریقه به امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي د خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کړو دا چې نوې ویډیوګانو دپاره ما والله ویډیو تاسو پیله زر ګورو په فیسبوک پیج کې یا یوټیوب چینل کې فیسبوک پیج ځانو سره فالو کړو یوټیوب چینل سبسکرایب کړو ما والله ټیک ټاک اکاونټ تاسو فالو نه وي کړی دا ځانو سره ضرور فالو کړو د لوی الله پامان.